یو څو شعرونه دي د یارانو ته د ډالۍ وي. درد مې یو موندلی دی د کور یې کړم، درد مې یو موندلی دی د کور یې کړم، ومنه چې خلاص د زړه له زور یې کړم. نه یې وه د زړه مینه له ما سره، نه یې وه د زړه مینه له ما سره، هسې بس د خلکو د پیغور یې کړم. او ښکلو ته هر چا زړونه ورکړي دي، ښکلو ته هر چا زړونه ورکړي دي، نه پوهېږم زه چې په چا پور یې کړم. او دا څادر د صبر تل پرې سوچ کوم، دا څادر د صبر تل پرې سوچ کوم، وایم چې په چا باندې راخور یې کړم. او غزل ده چې زوړ غزل ده چې په زړه کې بل څه نه و د الفت نه بغیر، چې په زړه کې بل څه نه و د الفت نه بغیر، هغه سړی د اوسې کار نشته نفرت نه بغیر. څومره سړی تودې د زړه له لاسه یوسي سړی، څومره سړی تودې د زړه له لاسه یوسي سړی، ګزاره نشي د انسان د محبت نه بغیر. احسان په ما د خندا نه راړوي ځکه چې یار، احسان په ما د خندا نه راړوي ځکه چې یار، خندلي ما ته کله نه دي ضرورت نه بغیر. او زه خپل خلوص او خپل ایمان په کاڼو نه ولمه، زه خپل خلوص او خپل ایمان په کاڼو نه ولمه، زه کړم هر یار سره یاري د سیاست نه بغیر. او مرهم که خوښ د جانان نه شوم پرې خفه نه یمه، مرهم که خوښ د جانان نه شوم پرې خفه نه یمه، زه یو قدم اخیستی نه شم انسانیت نه بغیر. یوه غزل بله ووایه. غزل ارشاد ده چې غزل ده چې ستا لیمه ډېر عجیبه دي، ستا لیمه ډېر عجیبه دي، ستا باڼه ډېر عجیبه دي، ستا ترخه عجب ترخه دي، ستا ترخه عجب ترخه دي، ستا خواږه ډېر عجیبه دي. او څه چې ستا دي ته خو ته یې، څه چې ستا دي ته خو ته یې، ستا هر څه ډېر عجیبه دي. بوسې سره دې ننګې کړل، بوسې سره دې ننګې کړل، پسته ډېر عجیبه دي. او سر بیلي او جانان غواړي، سر بیلي او جانان غواړي، پښتانه ډېر عجیبه دي. او ستا کاتله خونده ډک دي، ستا کاتله خونده ډک دي، ستا کاته ډېر عجیبه دي، پښتانه په مزاج سخت دي، پښتانه په مزاج سخت دي، خو له زړه ډېر عجیبه دي. او تور باڼه دې اننګو ته، تور باڼه دې اننګو ته ورکاږه ډېر عجیبه دي. او د مرهم خونن شعرونه، د مرهم خونن شعرونه بیا په خوله ډېر عجیبه دي. دا یو بل غزل ده نوی غوندې ده، د ملګرو ته دې ډالۍ وي. مه کوه سړیه دغه څه کوې، مه کوه سړیه دغه څه کوې، دا ګمان مې نه و چې دا ته کوې. دا منم چې جوړ به دې عادت وي، خو دا منم چې جوړ به دې عادت وي، خو مونږ پورې به یاره نخوال نه کوې. پوهه په مطلب د یارانې شولې، پوهه په مطلب د یارانې شولې، اوس راته خبرې په لیمه کوې. مننه چې ډېره